نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار صدق اللہ العظیم وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم العلماء ورثۃ الانبیاء او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام فنا فی اللہ کے تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، فنا فی اللہ کے تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا۔ میرے واجب الاحترام قابل صدر اکرام اور معزز سامعین اکرام، آج میں آپ حضرات کے سامنے علماء کے بارے میں دو تین باتیں عرض کروں گا کہ علماء حق کون ہے، علماء سور کون ہے۔ سامعین گرامی، ابھی میں نے ایک شخص کی ویڈیو دیکھی ہے جو میرے استاذ العلماء، استاذ المشائخ حضرت مولانا شیخ محمد ادریس صاحب کے بارے میں ایسے بکواسات کر رہا ہے جیسے کہ متعی کا پیداوار ہے۔ خدا کی قسم، جسے اردو پڑھنا نہیں آتا وہ میرے شیوخ پر بھونکنے کے لیے اٹھ گیا۔ ابھی تک تو ہم خاموش تھے، ہم نے کہا ہے کہ چلو کتے بھونکتے رہتے ہیں، منزل کو ہمیں پہنچنا چاہیے۔ ہمیں شیخ صاحب نے یہی فرمایا کہ اپنے منزل کو پہنچنے کی کوشش کرو، کتے اکثر بھونکتے ہی رہتے۔ اور شیخ صاحب واحد شخصیت ہے جو فرقہ واریت پر کبھی بیان نہیں کرتے۔ شیخ صاحب واحد شخصیت ہے جو قرآن اور احادیث کی روشنی میں سارے عقائد واضح کرتے ہیں اور سارے پر دلائل پیش کرتے ہیں، لیکن ٹارگٹ کسی کو نہیں کرتے۔ لیکن آج میرے شیخ کو ابلیس کا نام ایک بدبخت کہنے لگا کہ یہ ابلیس ہے، نعوذ باللہ من ذالک، یہ فضل الرحمن ابلیس ہے، شیخ ادریس ابلیس ہے جو کلمے کا منکر ہے۔ تو میں اس متع کے پیداوار بلال دیوبندی کو چیلنج کرتا ہوں جسے اردو پڑھنا بھی نہیں آتا۔ خدا کی قسم کہ میں یہ کوشش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ آئیں بیٹھے میرے ساتھ۔ ابھی تک تو ہم خاموش تھے کہ مناظرہ جو ہمارے بڑے حضرت کر رہے ہیں، مناظر اسلام مفکر پیکر مولانا عبدالواحد قریشی صاحب اور مناظر اسلام مفکر پیکر نوجوانان احناف مولانا مفتی محمد ندیم المحمودی صاحب ہمارے مناظر ہیں، لیکن ان بدبختوں کے لیے ایسا ہے جیسے کہ تلوار گردنوں کے پر چل رہی ہے ان کی۔ جب نام سنتے ہیں تو پیٹھ پھیر کر بھاگتے ہیں۔ ایسے بدبخت قسم کے لوگ ہیں جن کا نام و نشان دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ ان کا ایک بڑا بدبخت تھا جس نے لکھا ہے ایک کتاب کے اندر علماء کے بارے میں کہ یہ کافر ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور یہ ابھی ہمیں نعوذ باللہ من ذالک صحابہ کا منکر، احادیث کے منکر اور امی عائشہ کی گستاخ لکھتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخ بتاتا ہے ہمیں۔ میں اسے چیلنج کرتا ہوں کہ آپ کے جو عقائد ہیں خدا کی قسم تم لکھ کے ہمیں دو، تم ہمیں دلائل پہ دلائل میں تمہیں پیش کروں گا کہ تمہارے عقائد کفریہ ثابت کر دوں گا اگر تم بلال دیوبندی اپنے آپ کو، اور ماں کا حلالی ایک ہی ماں کا بیٹا ہے، ایک ماں کا بیٹا۔ تم کیا سمجھتے ہو؟ جسے اردو پڑھنا نہیں آتا وہ بغیرت میرے شیخ پر بھونکنے لگ جاتا ہے۔ ابھی آپ کے سامنے ویڈیو آپ سنیں ذرا کہ میرے شیخ کے بارے میں کیا فرماتے ہیں۔ میں ابھی تک کسی فرقے کے بارے میں بات نہیں کر رہا تھا، لیکن یہ بدبخت اٹھا اور میرے شیخ پر بھونکنے لگ گیا۔ ابھی یہ ذرا آپ خود سنیں کہ میرے شیخ صاحب کے بارے میں کیا لکھتا ہے اور کیا بھونکتا ہے۔ جب آپ یہ سنو گے تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا۔ آپ ذرا سماعت فرمائیں۔ کنزلے شویدہ ما څه ګناه کړله، ما څه ګناه کړله، ما ته زما ګناه راوښیي، ګناه ما څه ګناه کړله. پرون د منبر نه
پرون د پیغمبر د منبر نه زما مور کنځلې شو دا زما مور کنځلې شو دا ولې کنځلې شو دا بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمند مسلمانانو، تاسو د کس خبرې واورېدې، دا به تاسو پېژنئ. زه بل ورځ چې تسلم نو ما ته یو کس دا خبرې واورولې او راته وویل چې جي دا کس تاسو نه ډېره غټه ګیله کوي د مولیانو نه، او دی وایي چې د منبر رسول نه موږ پسې کنځلې کېږي، ته دا خبرې واوره. بیا ما دغه کس پس منظر هم وویې چې دغه شانتې د شیخ ادریس پسې خبرې کړې وي او بیا د جمعیت ټولو مولیانو ته کنځل وکړل، او د جمعیت مولیانو بیا د اشاعت والا پسې هم کنځل وکړل چې یاره دا تاسو مثال په طور دا خلک مونږ ته کنځل کوي، تاسو تایید کوئ، اعلان کوي په موږ باندې وجبې سي افترا ده، زمونږ کار څه دی؟ خو بهرحال د جمعیت یو څو سپي دي، یو د مومندو دا دی چې هغه څوک څه خبره کوي نو دوی به زمونږ مشران ډارې کیا دی، هغه خپلو مشرانو هغه ګن زمونږ په مشرانو راوړی. نو اول خو زه دې کس ته خبره کوم چې دا کس هر څوک او زما د اواز ورته ورسي، نو زه درته وایم چې صیبه تا چې دا خبره کړله چې زما مور وکنځله شو د منبر رسول نه وکنځله شوه، نو صیبه په دې استغفار وکړه. دغه منبر رسول نه دی، دا د فضل الرحمن د پارټۍ مولیان دي، د الله هم دشمنان دي، د رسول هم دشمنان دي. دا د دې تربیت چې په کومو مدرسو کې شوی دی، په هغې مدرسو کې دا سبق ورکولی کېږي چې بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها چې زمونږ مور ده، د دې مشر لیکلی وی د هغې پورې استهزاء او خندا کول جایز دي، او په دې کې بیا لیکلی وی نعوذ بالله چې زما او ستا مور ده بیبي عایشه تنها، هغې باره کې لیکلی چې نعوذ بالله هغه د قرآن په ظاهر به استدلال کوو، د قرآن نه ظاهر کفر دی، نعوذ بالله هغه کافره ووایي. نو چې یو سړی ستا مور بیبي عایشه تنها ته کافر وایي، ته هغې نه دا تمه کوې چې زما مور یاده کړه. بله دا ته چې د چا نه ګیله کوې او هغو ته ته د پیغمبر وارثان وې، دغې خلکو دې بیبي عایشه تنها باره کې وایي چې د دې کلمه د پیغمبر د کلمې نه جدا وه. دا ته چې د کومو خلکو نه ګیلې کوې، دا ته څه ودی، ته د اتي په غږ کې ودی، د دې خلکو ایمان تعالی ونه پېژندو. دغه خلک وایي په دې کتاب کې لیکلي دی چې د نبی علیه صلات وسلام صحابي امیر معاویه رضی الله تعالی عنه نوم به دې اورېدلی چې هغه کاتب وحي وه، وحي به یې لیکله چې هغه به خپل زوی ته وایي چې زما د لوریانو سره زنا د شپې کوه خو د ورځې مه کوه، چې د رقیبانو سترګې پټې شي نو بیا یې د شپې کوه. یعنې دا دومره بېغیرته مخلوق دی چې هغه د پیغمبر په صحابي پورې دا خبر دروغ تړي چې هغه به خپل زوی ته وایي چې ته زما د لوریانو سره خیر زنا کوه خو د شپې مه کوه. نو ستا د مور باره کې که هغه کنځل وکړي نو تا ته به درد رسي، ستا د پیغمبر د صحابو باره کې کنځل کوي او ته په هغې باندې د هغو نه ګیله کوې چې زما مور یې کنځلله. بل دې مولا لیکلي دي چې امام ابو حنیفه به د خنزیر غوښه حلاله ګڼله، یا امام بخاري به د خنزیر غوښه حلاله ګڼله، او دې دواړو به د مسلمانانو قتل عام جایز ګڼو. نو که ستا باندې کې خبره وکړه نو ته اوس په هغه په ټولو مولیانو باندې ورته پې او په هغې باندې ګیله کوې، منبر رسول ته نسبت کې. دا منبر رسول نه دی، دوی د پیغمبر دشمنان دي. نو څنګه د پیغمبر منبر د منبر د پیغمبر منبر شو؟ بله خبره دا ده په دې کتاب کې لیکلی دی چې عایشه تنها ونعوذ بالله ګمراهه وه، د اهل سنت جماعت نه خارجه وه، بدعتې وه. نو یو سړی ستا مور بیبي عایشه تنها د پیغمبر چې په پیغمبر به وحي راتله نو د دې په کور کې به راتله، هغه باره کې دا الفاظ وایي، نو ته د هغې نه دا ګیله کوې. بل په دې کتاب کې لیکلی دي، په دې کتاب کې چې خبر واحد خو زه د فاطمې د پلار نه منم، نو فاطمه پکې چا راوستې ده. په دې کتاب کې لیکلی چې عبدالله بن عمر تنهون روایت دی چې هغه به وي چې د رب الیدین په مانځه کې شته، نو دو ته لیکلي دې کتاب کې چې عبدالله بن عمر د پیغمبر پسې مونځ کله کړی، پیغمبر چې مانځو دی دی په روټۍ کېناستو، صحابي باره کې اوسره دا بېزتي کوي ته د هغه نه دا تمه کوې چې یاره زما مور یاده کړه. بل دا د دې د مشر کتاب د انعام الباري، یو د دې بل کتاب د کشف الباري. د دې د مشرانو کتابونو دا یې لیکلي چې عبدالله بن عمر د پیغمبر صحابي د پیغمبر صحابي په صحابو کې فرزګاره صحابي عبدالله بن عمر هغه به وي د خپلې ښځې سره د شا طرفه کوروالی کو. په دې خبرو باندې ځان پوه کړي، د فضل الرحمن د پارټۍ دا عقیده ده، او ته هغې سړي نه دا تمه کوې زما مور د پیغمبر صحابي ته کنځل کوي. تا د یو سړی دا خبره وکړي چې ته نو ته به دا برداشت کړي د پیغمبر صحابي باره کې دا وایي، او دا رسته کې د امام مالک باره کې ګوره. ایک دفعہ انس بن مالک یعنی امام مالک رحم اللہ کے پاس تھا تو ان سی دبر میں
جمع کرنے کے بارے میں سوال کیا گیا. یعنی د ښځې سره د شا طرفه د کوروالي باره کې سوال وشو کہ یہ بہت حرام اور ناجائز کام ہے, چې دا ډیر حرام اور ناجائز ہے. تو امام مالک کو ہوئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں, میں نے کچھ دیر پہلے اس سے فارغ ہو کر غسل کیا ہے. چې دا خو د سره د ګناه کار دی, د مزې شي ما اوس غسل وکړو وطن د دینه. د امام مالک باره کې اوسره دا ګنده عقیده لیکي او ته د هغو نه ګیلې کوې چې زما مور یاده کړه. د الله باندې د هغو تربیت په کنځلو شوی دی. هغو ته په مدرسه کې دا ښایي دا شیخ ابلیس چې د ټولو خلکو اوس وکنځو, بیا باقاعده د مومندو د سپي له اسماعیل له تنخوا ورکوي چې پردي سپین علما کنځه او ته به درله پیسې درکوم. نن د الله لاټي بې اواز ای د ټولو خلکو په خوله باندې شیخ ادریس ته کنځلې کېږي. ولې کېږي؟ د شیخ ادریس په دې اسماعیل او د مومندو مولا له پیسې ورکولې, وایي زه به درله تنخوا درکوم خو د پردي سپین ږیرو علما کنځه. څه د هغو نه ګیله کوې چې زما مور یې وکنځله؟ برای مهرباني نور که د دې عقیدې ته ووایم, په دې د دې یو کتاب دی هغه دلته یې دی پروت دی. په دې کې لیکلي چې د پیغمبرانو کار دا و چې د الله خلاف پې کوو. په دې کې لیکلي دي چې د پیغمبرانو کار دا و د الله خلاف, یو سړی د پیغمبر خلاف وایي. په دې کتاب کې لیکلي دي چې پیغمبرانو نعوذ بالله ټي وي ویسیا کارټون پیغمبر ته ویلی شي. پیغمبر باره کې کارټون ټي وي سیار لفظ ویلی شي. نو ته ووایه چې پیغمبر ته ستا د مخکې څوک کارټون وایي, ته یو عامي سړی معاف کوې کې. دا د دې دا مشر وایي امین وکاړوي چې پیغمبر ته ټي وي او سیار او کارټون ویلی شي, او ته د هغو نه ګیلې کوې زما مور یې زده کړه, او بیا د هغو نسبت علماو ته کوې. دا علما نه دي, دا د علماو دشمنان دي. د دې کفر د ابوجهل په شانتې دی. څنګه چې ابوجهل د لا اله الا الله معنی نه کوله, که نه دی چې وایي عالم دې څه ته وایي؟ عالم دې ته چې عربي ولې ورځي؟ تو وایه چې شیخ ادریس له به عربي ورتله او که ابوجهل له هغه تعلیم وایي ابوجهل ته. ابوجهل هم لا اله الا الله نه منله او شیخ ادریس هم نه مني. ابوجهل هم لا اله الا الله نه منله او فضل الرحمن هم نه مني. دارنګې د دې د نور مشران هم نه مني. نو دی او په هغه کې فرق څه دی؟ لکه چې ته د پیغمبر منبر دې ته نسبت کوې, ته په دې باندې الله نه توبه وباسه. دا د پیغمبر دشمنان دي, د دې د پیغمبر سره څه تعلق نشته. او بل د دې باره کې به زه د علمای دیوبند نه یو حواله پیش کړم. دا د علمای دیوبند یو کتاب دی, په دې کې غوږ کېده, په دې کې غټ ټایټل لیکلی دی, غوږ کېده جمعیت علماء اسلام کا قیام ہندوستان میں مولوی اور پیرزادوں کی ایک جماعت ہے جو ہمیشہ سے علماء دیوبند کی مخالف رہی ہے. اس کو سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں, نہ ان میں کوئی سیاسی احساس ہے, نہ ان کا کوئی نظم ہے, مگر اس موقع پر جمعیت علماء ہند کے مقابلے کے لیے لیگ کو ان کی ضرورت تھی اور علماء دیوبند اور ان کے ہم نوا کی منظم مخالفت کے ان کے وسطی لیگ کا نظام بسا غنیمت تھا. لہٰذا کلکتہ میں ایک شہر افاق مولانا کی زیر سرگردی ان حضرات کا اجتماع ہوا اور جمعیت علماء اسلام قائم کر دی گئی. جمعیت علماء اسلام د علماء دیوبند په مقابله کې د اندوانو پارټي ده, دا اندوانو پیرانو جوړ کړی جماعت دی. نو ته د اندوانو د سیکانو پارټي راخلې, هغه د دغه پسې حساب دی. یو بل کتاب دی مفتی فرید, هغه وایي چې د جمعیت نه علاوه دی بل چا له ورکو دا سړی کافر دی او ښځه پې طلاق ده, کفر بواح یې وکړو. اوس ته ووایه چې دا ټول مسلمانان ورک چاله ورکوي, نو دې په نظم باندې دا ټول مسلمانان کافر دي. په دې په نظم باندې تا زه دا ټول مسلمانان کافر دي, ځکه دې له خو موږ ووټ نه ورکوو. نو په کلي کې د دې سل جماعتونه دي, ووټونه یې اخیستي دي, اتیش ووټونه یې اخیستي وو, دا ټول خلک دې په نظم باندې کافر شو که نه شو؟ نو به هر حال زه تا نه دا وکړم چې ته به آینده د جمعیت علماء اسلام د فضل الرحمن د پارټۍ نسبت علماو ته نه کوې, د دې د دین سره هېڅ تعلق نشته. د دې داسې د پیغمبر دشمني کوي چې پیغمبر ته ابوجهل کارټون نه وویل, زه مشر ورته کارټون ویلی. اب پیغمبر د زوی باره کې د صحابي د زوی باره کې ابوجهل دا نه وویل چې د به د خپل لور سره زنا کول او پلار ورته چې کوه خو د شپې, ته به د خپل لور سره د شپې دا برداشت کړې. د فضل الرحمن پارټي والا وایي پیغمبر صحابي هغه د خپل لور سره دا برداشت کوله. صاحبانو دی عائشه تنها ته کنځلې کوي, هغې باره کې وایي د هغې پر خندا پکار ده, هغې باره کې وایي د هغې کلمه د پیغمبر د کلمې نه جدا وه, او دا پیغمبر د صحابي پورې دا ملنډې کوي چې هغه به د خپل کور سره د شا غاړې نه ونعوذ بالله. او امام مالک قول مې ته پیش کړو, ته که د درې خلکو نه ګیلې کوې او موږ پسې تپې. بهرحال که ستا حوالې نورې دې باره کې پکار دي که نه, زه درته لږ د دې کتابونه وښیم. لږ زما دغه وګوره, فیسبوک آی ډي وګوره, لږ وګوره چې د کفر څومره کوي. صحابو باره کې دې ملنډې کوي, صحابو ته دي نعوذ بالله د پیغمبر څومره صحابه تېر شوي دي. د فضل الرحمن د پارټۍ عقیده دا ده چې دا خلک نعوذ بالله بې ایمانه, صحابو ته کافر نعوذ بالله.
الله صحابو ته او ته ګلې کې چې دغه دا ماته د سوي فضل الرحمن پارټي ولدا کې ده فضل الرحمن د اخیری پارټي ولدا کې ده چې نبی سلام اخیری پیغمبر نه ده ختم نبوت نه انکار کوي کنه ندیم په دې باندې چې کوم موضوع خو دې باغی اوس کې نه کنه برای مهرباني د دې خلکو نسبت په پیغمبر ته نه کې دا د پیغمبر دشمنان دي د پیغمبر د پټکی دشمنان دي د پیغمبر د میشن دشمنان دي د مدرسو دشمنان دي مدرسې صرف د وټ لپاره استعمالي صرف د وټ لپاره استعمال دا اسلام صرف وټ کې دی چې بس وټ ولرکوا نور د هندو مخالفت دی نه کوي ول نه کوي چې وټ ولرکي چې کوم ولرکي صرف مخالفت ځکه نه کوي چې کوم وټ ورکي برای مهرباني د دین نسبت په مونږ ته نه کوي باقي جمعیت والدا درخواست کوم چې مونږ خاموش وو استاد اسماعیل سپی زمنګ مشران یاد کړل داغه هو مستقل کلاس چې هغه ازمی سیب کوي او زبردست کلاس پې کوي خو نن نه بعد به تاسو د خپل مشرانو حواله ویني چې یو عوامو ته کینما چې ستا مشر لیکلی چې مولانا الیاس چې د تبلیغیانو مشر و هغه د دوی امت بدترین انسان تیر شوی دی او دا راځي تما سره اول رور داغه نه ګیلې کوي وی دا ما مور یاد کړه چې سړی د تبلیغیانو مشر ته داسې وایي چې هغه د ټول نه بدترین انسان تیر شوی تاریخ جمیل وایي کنه تاریخ جمیل ته داغه بیان ودل چې په ژوند کې ما ته دومره کنځل یک چانه د څومره چې جمعیت والا وکړل او ډیره پاسې جمعیت والا ګیلې کې چې په منبر باندې زمانو مغستا غول قرآن نور دین په منبر کې ستانو نه سب اخلي یا خو هغه چې د عمران خان پسې غیبت کوي یا د مریم نواز پسې کوي یا د نشانلی پارټي پسې غیبت کوي خو دا خو بیان د بیان د غول قرآن سویل قرآن نور خو کله بتایا دي کله بلیا دي کله بلیا دي قرآن ول ورزین نو ته بنه دي او کدی چې کوی چې مال قرآن نزي جو چیلنج قبول کی کدی په مشران علماء وکي او په کشرانو کې قبلي کشر بو سره کینو یا د لا اله الا الله مانستا په وساتت دا ویډیو ولا تاسو ته شیر کړي چې د دې پاره کې شیخ ادریس نواله ته فضل الرحمن پور یو لام د لا اله الا الله مان نه ورزي کنه کم یو مشر جمال لذي چیلنج وکي هغه مقابله سره بو سره کینو ک کشری نو کشر بو سره کنه او مشر زو سره کینو او د لا اله الا الله مان دی وکي نو ورزي ولا نو درخواست زده دا کوم چې آینده لپاره د دې د لاسه د سپګید پسې ټول کانټاکټ مسیزه د دې د لاسه ټول علماونه ګلیونه کې دا درباریان دي دا چې دي دا د الله دشمنان دي د دین دشمنان دي پیغمبر ته نعوذ بالله ټي وی ګان وای پیغمبر ته وسیار وای د پیغمبر صحابي ته وای د خپل زوی ته وی چې د ما د سره دا غلط کار کوو خو د شپې کو د ورځې مکو چې خلک را باندې خوشالي پیغمبر صحابي ته وای د عمر ته هو زوی ته عبد الله بن عمر ته اته وای چې هغه د خپل کور ورته نعوذ بالله د شاته په کورواله جایز ګڼو چې نور مې ته وی کنه انتظار کوا کدی بیني دغه شوه تسلید نشي نور حواله برته وکما او جمعیت والته ما چې تاسو څه بدنامي کې دغه سپیډ لاسو کیږي دغه سپیا مناظرې تر ولې یې و تړای او کنه تړای ان شاء الله علاج ولا زمون ملګری به کوي او زه بدل دي خارجي کلاسونه اخلم بیا به پته ولګي وما علينا الا البلاغ अभी आपने इस बदबख्त की बातें सुनी होगी खुदा की कसम इसकी शक्ल तुमने देखी होगी जिस तरह कि एक चूहा नहीं होता बिल्ली की तरह और बंदर की तरह इनकी शक्ल बनी हुई है और मेरे शयूख पर ये बदबख्त भौंक रहा है खुदा की कसम इनका जो अब्दुल्ला चरतौली था पंजाब का उसकी ज़ुबान जब निकली ऊंट की तरह इतनी थी मौत की वक़्त उसका सांस नहीं निकल रहा था वो भी उलमाए हक पर भौंक रहा था इसका भी हाल यही होगा इसकी ज़ुबान भी ऊंट की तरह बाहर निकलेगी और इसका आखिरी अंजाम भी बहुत बुरा होगा क्योंकि शरअ क़ायद का मसला है कि अगर एक मोमिन को काफिर कह दे तो अगर वो काफिर न हो तो ये बंदा खुद काफिर हो जाते हैं लेकिन इस बदबख्त किस्म के कि इसके उस्ताद कैसे होंगे जिसको ये दरस नहीं दिया कि एक मुसलमान पर तुम कुफर के फतवे लगा रहे हो और तशबीह किसके साथ दे रहे हैं शयूख की अबू जहल के साथ दे रहे हैं इस बदबख्त को ये भी पता नहीं है कि एक मुसलमान जो कलमा पढ़ने वाला हो और उसकी तशबीह आप गैर मुस्लिम के साथ दे ये आपकी कहाँ की जहानत है आपको मौलवी कहना भी मैं हराम समझता हूँ अगर ये आप बिलाल नाम की बेहुरमती कर रहे हो लेकिन अगर आप एक माँ के बेटे हो और हलाली पैदावार हो तो मेरा चैलेंज है आपको आप अपनी उर्दू भी ठीक करो इबारत भी ठीक करो और फिर आओ मैदान में आओ कि तुम्हें मैं दलाइल देता हूँ खुदा की कसम हम तो खामोश थे हमने कहा है चलो खैर है भौंकते हैं कुत्ते मंजिल की तरफ जाएं लेकिन इन्होंने सर खाना शुरू कर दिया एक दिन हम एक रात बैठे हुए थे जो हमारे करीबी रिश्तेदारों में से हैं खुदा की कसम रात को 1 बज गया था हम लेकिन उसको अपने क़ायद का नहीं पता था और हमें
کفری عقائد کہتے ہیں آپ کی عقائد کفری ہے، شرکیہ ہے، بدعتی ہے، جب دن رات کو تارے نظر آنے لگ گئے اسے، اور تم آج اٹھا کے میرے شیوخ پر بات کرتے ہو. خدا کی قسم میں نے اسے بھی کہا تھا کہ آؤ بیٹھو میدان میں، میدان لگاؤ اگر غیرت ہے تو. کہتے ہیں جی ہو جائے گا جی، بات ختم ہے جی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے کہا مسئلہ ایسے ختم نہیں ہوتا، آؤ مناظرہ کرتے ہیں. اب وقت ہے آپ کے پاس، آپ بھی ایک پڑھے لکھے ہو، لگتے ان پڑھ ہو لیکن لوگوں کی نظروں میں آپ پڑھے لکھے ہو. خطیب بننے سے بندہ مفتی نہیں بنتا، 2 عبارت آنے سے بندہ مفتی اعظم پاکستان نہیں بن جاتا. کیا 2 عبارت سیکھ لی اور اٹھ کے شیوخ پر بونکتا ہے؟ انگریزوں کا پلا ہوا کتا، انگریزوں کے ٹکڑوں پر پلنے والے، تم سے کل اس کے بارے میں پوچھو گی. تم علماء حق کے بارے میں اور لوگوں کو ان کے بارے میں بدگمان کرنے والے تھے، کل کیا منہ دکھاؤ گے حضور کو؟ احادیث میں آیا العلماء ورثۃ الانبیاء، اور تم انبیاء کے وارثوں کو ابو جہل کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہو، امی عائشہ کے گستاخ لکھ رہے ہو. خدا کی قسم تمہارے عقائد تو میں تحفہ اثنا عشریہ کتاب میں جو لکھے ہیں، اصول کافی کے عقائد مجھے نظر آنے لگ گئے. جو تم عقائد بیان کر رہے ہیں تو اصول کافی کے عقائد ہیں، لیکن تمہارے بڑوں نے تمہیں یہ نصیحت کبھی نہیں کی کہ ایک مومن پر کفریہ عقائد، کفریہ نظریات فٹ کرنا، ان کی شکل بگاڑنا. کہتے ہیں ان کو سب ماں کی گالی نکال رہے ہیں، سارے میڈیا نکال رہی ہیں، اور یہ بدبخت اٹھ کر میرے شیوخ پر بونک رہا ہے. شکل تو تم دیکھو آئینے میں پہلے، کہ تم اتنے بڑے شیخ الحدیث جس کے بالے سے اللہ کو حیا آتی ہے، اور تم بغیرت کمینے کو شرم نہیں آتی، بونکتے ہو. اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 بندوں کی عزت کرو، اس میں اللہ کی عزت ہے، اور اگر ان تینوں کی بےعزتی کرو گے، بے حرمتی کرو گے، ایسا ہی ہے جیسے کہ تم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو. سفید ریش اس میں آیا ہوا ہے، اسلام کی حالت میں ہو اور سفید بالوں والا ہو، اس کی عزت تم پر ایسا ہے جیسے کہ اللہ کی احکامات تم پر لازم ہیں. تمہیں اتنی وہ حدیث نہیں ہے بغیرت کمینی کہیں وہ تو سفید ریش بالوں کے بارے میں آیا ہوا ہے. شیخ الحدیث کا جو مرتبہ ہے وہ العلماء ورثۃ الانبیاء کی ماتحت آ رہا ہے، لیکن تمہیں بڑوں نے پتہ نہیں کیا درس دیا. بخاری تم نے پتہ نہیں کہاں گلیوں کی سیٹوں میں پڑھا ہوگا، مسند تم نے کہاں پڑھا ہوگا، ابو داؤد تم نے کہاں پڑھا ہوگا، ابن ماجہ تم نے کہاں پڑھا ہوگا. وہ تو دور کی بات، شرع عقائد اگر تم نے صحیح پڑھی ہوتی، تم اپنے آپ کو دیوبندی بھی لکھتے ہو، اپنی تمہیں شرم نہیں آتی دیوبندی لکھتے ہو؟ وہ بغیرت نہیں تھی. تمہاری بڑی کی جو اتنی سی زبان نکلی تھی، عبداللہ چرتولی کی موت کا وقت ہے، سانس نہیں لے کر رہا، وہ بھی بونک رہا تھا کہ یہ ہے بخاری میں، یہ ہے بخاری میں، یہ ہے. اور آج یہ بدبخت ہے کہہ رہا ہے کہ امین صفدر اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ لکھا ہے، یہ لکھا ہے، امی عائشہ کے بارے میں یہ لکھا ہے. یہ تمہارے تحریف شدہ کتابیں ہیں، ورنہ تجلیات صفدر تو میرے پاس بھی ہے، اس میں تو یہ کہیں نہیں، اور تم کہتے ہو کہ یہ لکھا ہے. یہ تو میری KPK کی تمام مفتیان اکرام اور علماء سے یہ درخواست ہے کہ اس بدبخت کو ایک پلیٹ فارم پر بٹھائے اور ایک مجلس مقرر کیا جائے، ہمیں بھی بلائیں. اگر آپ نہیں کرتے تو ہمیں بلائیں، انشاءاللہ تعالی ایسی شخص کو ملے گی کہ روز قیامت تک یاد کرے گا. ابھی تک ہمیں اس بارے میں کوئی شوق نہیں رکھتے تھے کہ کسی کے ساتھ بحث مباحثہ کریں، کیونکہ ہم تو صرف کہتے ہیں کہ بس نرمی والا لہجہ اختیار کرے، نرمی والا. لیکن جب ہماری شیوخ پر کوئی بونکے گا تو کہتا ہے کہ پتھر کا جواب اینٹ سے دیں گے. دیکھیں اگر ہمیں ایک گالی کوئی دیتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ چلو ہمیں برداشت کرتے ہیں، لیکن جب بات علماء پر آئے گی اور علماء حق پر آئے گی جو ہمارے عقائد کفری عقائد بتائے گا تو ہم اس کے پیچھے کبھی نہیں ہٹیں گے. کیونکہ جب مسئلہ ایمان اور اسلام کا آئے گا تو ہم ہر میدان میں آگے ہوں گے. اور اس جیسی لومڑیوں کے لیے جہاں پنجاب سے پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے ہیں تو پتہ نہیں وہاں پر کوئی ہے نہیں ہے یا کیا وجہ ہے، جسے اردو پڑھنا بھی نہیں آتا. اسے ابھی اس عبارت میں آپ دیکھیں اسے اردو پڑھنا بھی نہیں آتا اور بات میرے شیوخ پر کرتا ہے. خدا کی قسم ایسے لوگوں کو تو ہم اردو سکھایا کرتے تھے. اس جیسے بدبخت کو تو میں کہتا ہوں سلام کرنا بھی جائز نہیں ہے اسلام کے اندر، کیونکہ حدیث میں آیا ہوا ہے سفید ریش والوں کی عزت کرو، اور یہ بدبخت اس پر بونک رہا ہے. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟
कल खुदा को क्या मुंह दिखाएगा, रसूलुल्लाह को क्या मुंह दिखाएगा। और आज ये उलमाए हक से अवाम को दूर कर रहा है कि इनके बातों पे ना आए, क्योंकि हम तो उलमाए हक हैं। अल्लाह ने हमें वो इज़्ज़त और मर्तबा अता फरमाया जो किसी को नहीं। और ये एक तुला एक छोटा सा फ़िरका है जो पैसों पे पला हुआ है, अंग्रेज़ के टुकड़ों पे पला हुआ है। ये मेरी बात लाल देवबंदी तक पहुंचनी चाहिए कि उसे पता चल जाए कि शेख साहब के शागिर्द अभी ज़िंदा हैं। हमारे शेख पर जो भौंकेंगे तो हम उसे जवाब देंगे। ऐसा नहीं शेख साहब पर कोई भौंकेगा तो हम खामोश रहेंगे। खुदा की कसम आज तो मैंने आपके बड़ों को नाम भी नहीं लिया, क्योंकि हमारे बड़ों की तो ये आदत है कि कहते हैं कि हम किसी के कब्र पर जाते हैं तो हाथ उठा के दुआ करते हैं, और मेरे माँ के कब्र पर आके किसी ने ज़िक्र भी नहीं उठाया, किसी ने ज़िक्र भी नहीं रखा। ये तो तुम्हारे बड़ों की बातें हैं, जिसे आप शेख तफसीर और शेख तैयब ताहिरी कहते हो, उसके अल्फाज हैं और बात मेरे शयूख पर करते हो। तुम्हारे शयूख तो ऐसे हैं जिन्होंने तुम्हें दरस फितनी का लिया, लेकिन मैं नाम आज किसी का नहीं ले रहा। और अगर दूसरी मर्तबा मेरे शयूख के बारे में बात आई तो खुदा की कसम एक से एक लेकर तुम्हारे शयूख के नाम लेकर उन पे तबर्रा करूँगा, नाम लेकर हर किस्म के अल्फाज से पुकारूँगा। जिस तरह कि तूने आज मेरे शेख को पुकारा है, इब्लीस के नाम से आपने पुकारा है, मैं आज आपको माफ़ कर रहा हूँ, लेकिन तंबीह के तौर पर। ऐसा नहीं कि मैं आपको माजरत के तौर पर माजरत नहीं कर रहा, तंबीह कर रहा हूँ। और जब आप भौंकोगे तो भौंकने का जवाब हमें भी आता है। फिर अल्लाह ताला इस बिलाल देवबंदी बदबख्त को हदायत नसीब फरमाए। और मेरे अपने दोस्तों से गुजारिश है कि इस बदबख्त के लिए टाइम मुतय्यन करे और इसके साथ बैठ कर बहस मुबाहिसा न करे, बल्कि बैठ कर प्लेटफार्म पर बात और मसला हल करे दलाइल के मैदान में, ताकि दोबारा सर उठाने के काबिल न रहे। इनको खुदा की कसम उर्दू पढ़ना भी नहीं आता, उर्दू की ग्रामर इसे नहीं आता, अरबी तो दूर की बात है, अरबी तो इनके बड़ों को भी नहीं आता। क्योंकि आप देखें अब जो इबारत पढ़ रहे हैं किताब की, खुदा की कसम ये भी तहरीफ शुदा पढ़ रहे हैं, क्योंकि इनके अपने जो मशीनें लगी हुई हैं जहाँ से दिल करते हैं हटा देते हैं। जिस तरह के उसूल काफ़ी में लिखा हुआ ला दीन लिमन ला तकियत लहू, उसूल काफ़ी की जो हदीस है, मैं नाम नहीं ले रहा फ़िरके की, उसूल काफ़ी जिस मकतबा फ़िक्र की किताब है उसमें लिखा हुआ है ला दीन लिमन ला तकियत लहू। ये भी उसी दीन के मातहत है। ये बिलाल देवबंदी हर चीज़ में तकिया इस्तेमाल करते हैं। तकिया मंतक का तो इसे नाम निशान कभी नहीं पता, कहते हैं हम मंतक इस्तेमाल करते हैं, मंतक का वो भी नहीं आता। उसे उर्दू की ग्रामर ना आती हो, उससे अरबी की ग्रामर की तवक्को ना करें, सरफ नहवा की तवक्को ना करें। पहले उर्दू सीखें, फिर अरबी सीखें, फिर अपनी ज़बान को सही करें। अल्लाह ताला मुझे और आप सब को हक़ सच कहने की तौफीक नसीब फरमाए और हमें उलमाए हक़ के साथ खड़ा होने की तौफीक नसीब फरमाए। और अल्लाह ताला हमें बदबख्त और कमीनी लोगों की सोहबत से दूर फरमाए। जो भी उलमा पर भौंकते हैं अल्लाह ताला हमें उनसे दूर फरमाए। अल्लाह ताला हमारे उनके साथ ऐसा हमें दूर फरमाए जिस तरह के काफिरों से अल्लाह पाक ने हमें दूर फरमाया है, क्योंकि ये काफिरों से भी बदतर है जो उलमाए हक़ पर भौंकते हैं। या अल्लाह हमें इनसे दूर फरमा, या अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमा। तो मेरे अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आप सबको इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाहिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।